بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر لیکچر کې چې زموږ لومړنی درس و په هغې کې موږ یوازې کیمیا تعریف کړه. موږ ویل چې کیمیا د مادې علم ته موږ کیمیا وایو او ماده او په ماده کې چې کوم بدلونونه منځته راځي دا لږ د هغې نه لږ پرمختللی تعریف دی او ټول نه لیټیسټ تعریف چې دی د اخرنی تعریف. موږ یو چې د ماده کیمیا هغه علم دی هغه پوهه ده چې په دې کې موږ د مادې د جوړښت خواص ترکیبونه بدلونونو څخه بحث کوو او هغه قوانین او اصول چې په هغې په اساس باندې دغه بدلونونه منځته راځي د هغې څخه څه کوو بحث کوو. نو دا هر یو پوینټ لا زه راځم او زه غواړم چې هغه څه کومه ډسکس کوم. نو لومړی چې دی مادې له جوړښت څخه ماده جوړښت یې څنګه دی یعنې لومړی مادې جوړښت مادې ترکیب اول به راشو مادې ترکیب ته. مثال په توګه د اوبو ترکیب څه شی دی اوبه څه شي نه جوړ دي اوبه خو ماده ده موږ وویل ماده هر هغه شی دی چې هغه مثلا کتله ولري او ځای د فضا څخه څه کړي هغه ونیسي اشغال کړي هغې ته موږ ماده یو. نو اوبه موږ سره کتله لري 1 کیلو 2 کیلو 3 کیلو اوبه صحیح کتله لري د کتلې واحد کیلوګرام دی کیلوګرام. نو اوبه کتله لري ځای اشغالي یو لوښي کې فضا کې. نو اوبه مثلا د اوبو اجزاوې څه دي د اوبو اجزاوې هایدروجن او اکسیجن دی ترکیب یې دی صحیح ده 2 هایدروجن دی او یو اکسیجن دی دا غازونه وروسته به دی موږ وڅېړو خو موږ سره هایدروجن یو غاز دی ګیس دی اکسیجن هم یو ګیس دی دا د اوبو ترکیب دی. نو موږ تعریف دا وکړو چې د اوبو دغه جوړښت به اوس څنګه وي نو که اوبو مادې ترکیب موږ اوبه یو مثال واخیسته په ماده کې چې اوبه موږ سره یو ماده ده خو اوس دې کې د خپل تعریف موږ څنګه پکې واضح کولی شو. نو موږ ویل چې موږ سره هغه پوهه ده چې هغه بحث کوي د څه شي نه د مادې له جوړښت څخه خواصو څخه ترکیب. نو د اوبو دغه ترکیب چې د مادې د ترکیب ما مخکې کړ اوس به زه راشم دویمه خبرې چې دا د مادې ترکیب دویمه چې د مادې جوړښت څخه مثلا اوبو جوړښت به څنګه وي د اوبو جوړښت دا به انشاءالله بیا موږ مخکې یو خو د اوبو جوړښت موږ سره داسې دا خو موږ منو چې ما سره اکسیجن دی اکسیجن غاز دی اسا چې موږ اخلو هغه غاز دی صحیح ده او هایدروجن هغه غاز دی چې لمر کې سوځي لمر رڼا چې موږ ته راکوي صحیح ده. نو دا د اوبو جوړښت دی او دلته دغه زاویه چې ده د اکسیجن هایدروجن او د بل هایدروجن سره د اکسیجن د لارې دا 1.4 ده. نو دا د مادې د اوبو جوړښت شو صحیح ده یوازې د اوبو جوړښت نو دا موږ سره د اوبو جوړښت شو. بل موږ دا خبره وکړه چې موږ به دلته راشو د مادې خواص څخه بحث کوو. نو زه به ولیکم مادې خواص صحیح ده. نو که د اوبو زه خواص واخلم صحیح ده نو اوبه ما سره اوبه په 0 سلسیوس باندې
په 0 سلسیوس باندې هغه څه کېږي جامد کېږي کنګل کېږي کنګل شي که نه صحیح ده او په اوبه چې دي په 100 سلسیوس باندې په ایشېدو راځي دا د اوبو خواص شو لیکن د مادي خواص نو موږ به یو کیمیا کې موږ بحث کوو د مادات شته وایي که نه نو د مادې بیا موږ سره جوړښت څنګه دی دغه ماده چې موږ سره دی جوړښت څنګه دی د مادې اجزاوې یا ترکیبي څه دی او د مادې خواص څه دي ما یو خواص درته ویل د اوبو اوس که موږ داسې واخلو چې مثلا ما سره اوبه دي او دې څخه زه برېښنا تېره کړمه صحیح ده نو ما سره دا بدلیږي په هایدروجن غاز باندې او اکسیجن غاز باندې که اوبو څخه موږ برېښنا تېره کړو دا بدلیږي په هایدروجن او په اکسیجن باندې نو دا هم څه دی ما سره دا بدلون دی هلته ما سره مثلا یخ دی یا واوره ده هغې له زه تودوخه ورکړمه دا بدلیږي په مایع اوبو باندې او که دې له زه تودوخه د مایع اوبو له زه تودوخه ورکړمه دا بدلیږي په څه باندې په غاز باندې بدلیږي دا هم بدلون دی مادې بدلون دی همدارنګه اوبو څخه که زه برېښنا تېره کړمه نو هایدروجن او اکسیجن باندې بدلیږي نو دا هم بدلون دی نو دا چې شو د مادې له جوړښت هم ویله خواص هم دا چې جامد نه اوبه بدل شي مایع باندې مایع نه بدلیږي په غاز باندې برېښنا چې د اوبو څخه موږ تېره کړو نو بیا موږ سره هایدروجن او اکسیجن غاز پیدا کېږي د اوبو ترکیب هم ویله او دغه بدلونونه هم ویل چې بدلونونه جامد مایع صحیح ده نو دا خواص هم ویله او قوانین چې دي دا به هم یو پکې صحیح ده دا ګوره دا بدلون راغی ما سره دا بدلون شو خواص چې اوبه مثلا په 0 باندې کنګل کېږي دا مادي خواص 100 باندې په جوش راځي اوبه موږ سره په 3 ډولونو پیدا کېږي جامد هم وي مایع هم شته غاز هم شته صحیح ده او دا بدلونونه دي چې تودوخه ورکړي یخ نه بدلیږي په مایع اوبو باندې مایع اوبو نه بدلیږي په غاز باندې دا بدلون شو یا اوبو څخه برېښنا تېرول هایدروجن اکسیجن باندې بدلیږي دا بدلون شو سمه ده نو مادې خواص قوانین په کوم اصولو باندې دا بدلیږي په کوم اصولو او په قوانینو باندې دغه بدلونونه په ماده کې منځته راځي د دې څخه به موږ څه کوو په کیمیا کې بحث کوو مثال په توګه مثلا زه غواړم چې هایدروجن او اکسیجن مثلا ما سره ځکه واخلم مثال په توګه کلسیم دی او کلورین دی نو څه جوړي کلسیم کلوراید مالګه جوړي کلسیم یو فلز دی یو ماده ده کلورین یو غاز دی نو دوی تعامل کې کلسیم کلوراید جوړیږي نو دې کې اوس بدلون خو شو صحیح ده کلسیم فلز دی برق تیری کلورین چې دی غاز دی برق نه تیری کلسیم کلوراید برق نه تیری صحیح ده مالګه ده کلسیم کلوراید سړی خوړی شي خو کلسیم نشي خوړی کلورین هم نشي خوړی نو دا یو بدلون راغی کلسیم او کلورین چې موږ یو ځای کړو کلسیم کلوراید جوړ شو دا یو بدلون په دې ماده کې راغی اوس دا په دې کې کوم قانون له مخې نو قانون چې دی دا دی چې د دې دواړو کتله دا به د دې کتلې سره شي
مساوي د کلسیم او د کلورین کتله به د کلسیم کلوراید د کتلې سره شي د سره مساوي. دا د کتلې شتون قانون ورسته روان دی، دا د هغې له مخې دی. نو کیمیا مونږ سره کیمیا هغه علم دی چې هغه د مادې د ترکیب چې نه بحث کوي، د مادې د ترکیب یو همدارنګې د مادې د جوړښت ساختمان جوړته د مادې د جوړښت، همدارنګې د مادې د خواصو، ماده کې چې کوم بدلون منځته راځي او د کومو قوانینو او د اصولو له مخې راځي، دې څخه موږ څه کوو؟ بحث کوو. د مادې د ترکیب څخه، جوړښت څخه، خواصو څخه او بدلونونو څخه. د بدلونونو کې به خامخا انرژي بدلونونه راځي. څه به راځي؟ د انرژي بدلونونه چې کوم راځي موږ سره، او قوانین او اصول چې د هغې په اساس باندې دغه بدلونونه منځته راځي. کیمیا به د دې څخه څه کوي؟ موږ سره بحث کوي. کیمیا سنټرل ساینس، مرکزي پوهه ده، اساسي د منځ پوهه ده. علم د ساینس موږ څه ته وایو؟ ساینس دې ته یو چې دغه کائنات پیژندل. صحیح ده؟ موږ سره چې دا کائنات دی، یونیورس دی، دغه هر څه چې موږ سره دي، دا لمر، سپوږمۍ، سیارې، ستوري، ځمکې، اوبه، د هر څه چې دي د دې پیژندلو ته موږ څه یو؟ د دې پیژندلو د دې پوهې ته موږ ساینس یو. سمه ده؟ نو کیمیا بیا په ساینس کې هغه علم دی چې هغه د مادې څخه، د مادې د ترکیب څخه، جوړښت څخه، د مادې د خواصو څخه او بدلونونو څخه دغه قوانین او اصول چې دي په نتیجه کې دغه بدلونونه منځته راځي، د دې څخه څه کوي؟ بحث کوي. کیمیا مرکزي علم دی. موږ سره کیمیا مرسته کوي چې موږ دې باندې نور علوم څه کوو؟ نور علوم په ښه توګه زده کړو. که موږ په کیمیا لږ پوهېږو نو موږ به نور علوم باندې ښه پوهېږو. کیمیا یو خواته بیولوژي سره چې ده هغه ځان یو سره نښلولی دی، ریاضي سره، همدارنګې فزیک سره، څومره علوم جیولوژي سره، درملو سره، طب سره، نو هر ساینسي چې کومې برخې دي موږ سره په دې ټولو کې مهم علم چې دی هغه سنټرل ساینس چې دی، مرکزي علم چې دی، هغه موږ سره چې دی، هغه موږ سره کیمیا ده. نو موږ سره دا کوم شیان چې د ډېر وړو وړو ذرو نه جوړ دي، نو دې ته بیا موږ چې یو، دې ته موږ ماده یو، او ماده موږ داسې ویلی چې کتله ولري، د دغه یو ځای اشغال کې د فضا، د سپیس، د دې نړۍ، د دې کائناتو یو ځای اشغال کې، دې ته به موږ چې یو، دې ته به موږ ماده یو. نو د مادې علم ته موږ لنډ په لنډو ویلی شو چې دا موږ سره کیمیا ده. یا ماده او په ماده کې چې کوم بدلونونه راځي او د کوم انرژۍ توپیرونه راځي، انرژي، نو هغې ته موږ چې یو، هغې ته موږ کیمیا یو. یا یو تعریف چې کتاب کې دی د مادې له جوړښت، خواصو، ترکیبونه او په هغې کې رامنځته شویو بدلونونو څخه څه کوي؟ موږ سره بحث کوي. او هغه قوانین او اصول چې په هغې په نتیجه کې دغه بدلونونه منځته راغلي، د هغې څخه څه کوي؟ موږ سره بحث کوي. دا زموږ کیمیا تعریف و چې موږ وکړو په تقریبا په 2 لیکچرو کې، او نیکسټ ټاپک به زموږ صحیح بیا انشاءالله
هغه به زمونږ ماده وي چې ماده څه ته وایي.